جمال تریک صاحب شیا بخیر کراری د خیرت وروره سار وختي د غریبانان در روان د غریډي ولادي در روان ورور جن مارکیټ ته په مسا قانوني کې د غریبانان ګرځ د وشکل د ار یو سره 10000 30000 روپیه پورته کړی ورو ساس که څو وخت سره 30000 د غریب څخه خېسې دي دا څخه موبایل خېسې دي څخه موبایل خېسې که څو وخت سره د تا خو په سره روان ساس که څو خېسې پنځه زر دی غریب ساس خو څوک خسرو دوه زر روپۍ دا مسلمان دا ګرد رړي والا دی ورور جان یا لاس والا یا دغه سبزي والا دا ګرد سر لوټ کړه ورور دغه کم یو څه دلته راست دلته راست کم یو راست دلته راست ودرې شه دلته راست ودرې شه ساس خو څوک خسرو هغه څو هغه څو خسرو دغه 10000 یو موبایل او 10000 شپږ زر روپۍ شپږ زر روپۍ هر وخت اکسه ده هر وخت اکسه ده هر وخت اکسه ده درم زکه هر وخت سوزکه درې وي درې کسان دي ابو غیشان زو انا سم لا کړی دي شازه سید ټیک.